څنګه چې حدیث مبارکه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي کړه وی څوک چې من څوک چې یحرم الرفقه محروم کړي شو د نرمینا یحرم الخير دی محروم کړي شو د خیر لکه چا کې چې نرمی نه وو همدردی نه وو زړه نرم نه وو د مسلمان د پاره دوه دشمن ټولو د پاره خپل پردي ټولو د پاره نو دته کې خیر پروت دی خیر پکې موجود دی او چې چا زړه کې نرمی نشته همدردی نشته نو دته کې خیر نشته هیڅ خیر پکې نشته نو د زړه نم پته لګي چې دی انسان کې خوف خدا شته د الله جل جلاله یره شته خشیت الهی شته که نشته نو د زړه نه به تاسو پته لګوئ دا دویمه نښه ده دریمه نښه یې دا بیان کړې ده د خوف خدا د الله جل جلاله د یرې چې د دې انسان پته دا د لاسونو نه لګي چې د دې انسان لاسونه د نیکې کار کوي په لاسونو دې نیکې کوي او د اسلام د دین او د قرآن کریم د مسلمانانو خدمت کوي د خپلو پردو ګاونډیانو رشتہ دارو خدمت کوي په کمو لاسونو په دې لاسونو دې حلال رزق ګټي حرامونه پہ ځان ساتي نو د دې لاسونو نم پته لګي که دا لاسونه د نیکې کارونه کوي نو پته ولګي چې د کې خوف خدا شته که لاس دا د ګناهونو کارونه کوي او په ګناه پسې لګیا دي بس هر وخت په ګناه کې لګیا دي نو بیا د کې خوف خدا خو نشته کړه څلورمه نښه یې دا خولې ده د خوف خدا چې په چا کې د الله جل جلاله یره وي وي د ده پته د خپو نه لګي چې د ده خپې کوم طرف ته روانې دي آیا د ده خپې جړهګانو پسې ځي آیا د ده دا خپې دا ډمانو له ځي دا غلطو خرابو مجلسونو له ځي دا د شرابو زیناګارو مجلسونو له دې بوزي دا خپې دا حرام رزق حرام مال په تکل کې دا خپې دې ګرځي نو دې انسان کې خوف خدا نشته دې دې نه وایي چې په ما کې د خدای نه یاري دا څنګه یاره او دا چا انسان خپي هغه دې نیکې طرف ته جمعه طرف ته په مخه بوزي نیکې طرف ته بوزي د نیکانو خلکو خواله بوزي د اولیاو اتقیاو بزرگانو د علماء حق با عمل حفظانو قاریانو مجلسونو له بوزي دا خپې د دې لګیا دي چې ته غریب گاونډې دې دغه خدمت ته هغه لدې لاړ په دغه خپو باندې دغه خدمت یو کو د رشتہ دار خدمت یو کو د مور پلار خدمت کې خپې لګیا دي نو دا انسان دا د دې دلیل او نښه شوه چې د کې خوف خدا شته د الله جل جلاله یې رښتیا پینځم پته څنګه لګي د خوف خدا چې د چا په زړه کې د الله جل جلاله یې رضا کنه چې تشه داوی وکړو پته چې لګي علامه هغه سترګې دي نظر دی نظر د چا نظر چې په هغې ځای لګي که په کوم ځای رب الجلال رضا کېږي خوشحالي رسول الله آقا و مولا خاتم النبیین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چې په کم کم ځای کې مونږ ته د نظر لګولو حکم کړی او په کم کم ځای کې مونږ ته نظر د لګولو نه منع کړی یو نو چې د چا سترګې دغه شانی نو دې انسان په زړه کې د الله یره شته د نظر نه جی پته لګي تاسو ګورئ یو ملګری تاسو سره چې هغه په دې خپلو سترګو په نظر باندې ناروا ځایونو ته ګوري تاسو ناروا ځایونه پیژنئ ناروا کارونه پیژنئ څه واړه خو نه نو چې خرابو ځایونو ته پی ګوري کمو کارونه چې موږ منع شوي وو هغې نه هغې ته پی دې ګوري په دې سترګو په دې نظر نو دې انسان په زړه کې یره نشته د الله جل جلاله که یره ونو ده به نظر ښکته کړې وي د چا په زړه کې چې خوف خدای نو هغه چې داسې ناروا ځای مخې له راشي مخې له پردی زنانه تور سری خور مور مخې له راشي دې زر سترګې ښکته کړي داسې نازیبا کپړې چولې دي ستاسو یوه خور ده ستاسو یوه مور په ځای ده ستاسو د لور په ځای ده د چا به د نوسې په ځای ټیک شو هغې کې خو شیطان ننوتې دي هغې خو د اور لمبو ته ځان تړلې دی او تیاره ده خوشحاله ده په اور د جهنم د سوځېدو ته د الله جل جلاله د رسول الله مبارک نافرمانۍ ته هغه رضا ده خوشحاله ده یو بیکاره او د بې حیا لباس یې په بدن واچو هغې خو دغه ګونه وکړه هغه بیا راووته او ښه ټاټ باټ سره او ښه ځان یې سینګار کړ او ښه میکپونه یې وکړل او ښه تیزه خوشبوي ولګوله هغې خو ټول دا ګناهونه هغې خور او لور زمونږه وکړل هغه بار راووته په دې چکر چې را ځان ته پردي سړي مایله کوي
او ځان د جهنم خشاکو ګرځي شیطان پکې نه نوځي دي خو اے سړو پتا څه څه چل شي وي تاسو کې دا غي نه غټ شیطان پتا څه کې نه نوځي ته وته ګوري ولي نو په کم نارینه کې چې د الله جل جلاله یره په ځنه کې پرتا ده دا چې زنانه ته چې څنګه رومبني نظر ولګي تارک سترګې بل خوا واړي نظر ښکته کی بل طرف ته واړي اړوونه ګوري دغه زنانه ته کدی زنانه وتا بدملو زنانه وتا د جهنم ټیکدارو زنانه وتا دا د بے حیا فحاشه لباس چې کمی زنانه چي چې وجودونه پکې ټول ښکاری ویختې پکې ټول ښکاری دا ناروا لباسونه چې زمو استادو کمی خويندې مسلمانان یې اچي که تاسو سړو مونږ دې ته لفټ نه ورکولې موتا دې ته نظر نه اړولې نو دې به هیڅ پیدا د دې لباس نه ودوي خو مسله دا ده چې خوف خدا نشته نه د هغې زنانه په زړه کې د الله یاره شته او نه د دې نارینه په زړه کې چې دې ورته ګوري ولې تاسو ته دا حکم نه دی در رسېدلی د قرآن کریم چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك ازکی لهم قرآن کریم اتلسم سپاره کې الله جل جلاله فرمایي محبوب علیه الصلاة والسلام او فرمایي دی مؤمنانو سړو ته یغضوا من ابصارهم په نظرونه ښکته کې د خپلو شرمګاهانو حفاظت وکې دا کار ستاسو لپاره ډیر پاکیزه دی ډیر پاک کار دی ستاسو لپاره چې نظر ښکته کې دغه شان زنانو ته خطاب دی ورپسې آیت کریمه د اتلسمې سپارې چې قل للمؤمنات محبوب علیه الصلاة والسلام دی مؤمنینو زنانو ته مو فرمایا د خپلو خویندو ته د خپلو روحاني اولاد ته لونو ته دی بچو ته مو فرمایا زنانو ته للمؤمنات مؤمنانو زنانو ته مو فرمایا یغضضن من ابصارهن خطه کې خپل نظرونه د نارینو نو پردو سره ويحفظن فروجهن حفاظت کې د خپلو شرمګاهانو دا کار ستاسو لپاره ډیر پاکیزه او ډیر پاک دی الله جل جلاله فرمایي آیا موږ په دې آیتونو حکم کوو موږ سړي آیا زموږ مسلمانان زنانا او موږ مسلمانان سړي آیا موږ د خپلو سترګو حفاظت وکړو آیا موږ خپل نظرونه ښکته کړل د ناروازۍ نه نو چې نه ښکته کوو نو خوف خدا نشته چې نه ښکته کوو د الله جل جلاله یره نشته او چې د الله جل جلاله یره نه وي نو ولمن خاف مقام ربه جنتان وی دا هغه چا لپاره چې هغه ویری خپل رب ته د مخامخ کېدو نه د ودرېدو نه د لپاره دوه جنتونه لري نو دغه دوه جنتونه مسلمانانو دنه لاړل پاتې شو دغه دوه جنتونه به څنګه موتا ته حاصلېږي چې خوف خدا نشته خپل رب ته مخامخ کېدو د ودرېدو نه یره نشته نو څنګه به موږ ته دا جنتونه ملاوي د سترګو بارکه حدیث مبارکه د ابو داود شریف اور مسلمانان او دا دلته دې ځل کې زبې مولي کم زم بد عمل مسلمان کمزورې تاسو هم کمزوري یې مونږ نه کیږي دا ناروا د سترګو حرام حرام زینو ته قتل څوک داسې دې په دې زمانه کې چې وایي یاره ما به غلط ځای ته سترګې او نظر نه یوړي خدا حدیث مبارکه زه ځان ته اول ویم او تاسو ته هم ویم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایلی دي چې من ملا نه ای چا چې خپل سترګې ډکې کړې د شرې ډکې کړې د حرامونه ډکې کړې نو الله جل جلاله ملا الله یوم القیامت عینیه من النار الله جل جلاله به د قیامت پر ورځ دغه سترګې د اور نه ډکې که چا مسلمان خپل دوه سترګې د حرامونه ډکې کړې حرام زیده په وکتل دا پدې کې نشته چې ناری نه د کزنانا آیتونه مې د قرآن شریف دا تلسمې سپارې ولستل چې دواړو ته حکم نه ناری نه اوتم د مسلمانانو مؤمنانو زنانه اوتم چې نظرونه ښکته کې او د خپل شرمګاهانو حفاظت وکي دا کار ستاسو لپاره ډیر پاکیزه دی الله جل جلاله فرمایي اوس که چا موتا کې کمی زنانا کم نارینا خپل سترګې د حرامونه ډکې کړې نو الله جل جلاله به دغه سترګې د قیامت پر ورځ د اور نه ډکې دا سترګې به داسې نه وي دا و دې کې به اور اور الله پاک به پکې اور اچي په دې سترګو کې به اور بلیږي نو ولې د خپلې ښایسته سترګې مو تاسو په اور باندې د جهنم سوځو او د خپلو سترګو حفاظت نه کوو
دیکھی دا نشتا چی مولا با پردو زنانو تا گوری خاری سے با پردو زنانو تا گوری پیر سے با پردو زنانو تا گوری نا نا چی مسلمان دے و مومن دے نو دے ما نظر خطا کئی کاغامی دے و که مولا دے و که پیر دے و که زبر دے و کار سکتے خوچی مسلمان دے و کلمه ویلے و قرآن شریف منی او دا حدیث و بارکا دا ابو داود شریف منی نو دا دا اللہ جل جلالهو دا یر تقاضا دا دا خوف خدا دا خشیت الہی دا اللہ جل جلالهو دا یر تقاضا دا دا چی موتا نظر دا صحیح استعمال قرآن شریف تا پیو گورو خکولی خکولی سیزونو تا پیو گورو چی پاغی اللہ پاک خوشحالی گی رسول اللہ مبارک پر رضا کی دا سی زہیلو کی مونگ دا خپل نظر او سترگی استعمال دا لندولی بشی اللہ جل جلالهو دیر لاند پا دنیا کی گرز ننو گواری اللہ پاک زمان دسترگو با نظر والی ستاسو دسترگو با نظر والی بیا پسکو ولی اللہ پاک تدا گرانا نا دیر خلق رستو لاند شوی ندی اولی خان نظری بیا رستو لاند شی دا طاقت پا دسترگو که مولا دا کتلو دا لیدلو چا چولے اللہ جل جلالو اغزات رانا غستیم شی نو امام ابو اللہ سمرقندی رحمت اللہ لے اوما خبر دا خوف خدا نخدا و خولا چه دا چان نظر پا صحیح زی لگی دا دا شریعت مطابق لگی دا دا که دا اللہ جل جلالهو یر افراتا دا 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 پزر که خوف خدا شتا سترگو نپتا لگی دا نظر نپتا لگی او چه دا چان نظر پا غلط زی استعمالی دا دا که خوف خدا نشتا دا که دا اللہ پاک جل جلالهو یر نشتا اللہ پاک دیخ پلا یر دا مونگو استازو پسینو کی واچه پسرونو کی واچه او اوما نخیا چه خولی دا اوما علامت دا کم انسان دا کم انسان پس دکی چه خوف خدای دا اللہ جل جلالهو یار پرتی اوما نخیا ویدادا چه ریاکاری دا ریاکاری نپتے لگی او دا نیت سر تعلق ساتی ریا ریاکاری خودنی توی لکا یو انسان لگیا دے اگر نیک عمل کئی نیکی کئی خود خلقو دا خودنی دا پارا لگیا دے خلقو تزان خی اللہ جل جلالهو رضای مقصد ندی پل رب خوشالون رضا کولے مقصد ندی نو کدا نیک عمل دی پر یا کارے باندے کئی نو دی انسان پس لکی خوف خدا نشت دا دلیل دی دا لیشے لکی یا دا خدا پاک نشت او کم انسان چی للہ فی اللہ خاص دا اللہ جل جلالو دا رضا دا پار نیک عمل کئی نیکی کئی یا دا گناہ نزان بچ کئی دا گناہ نبچ کئی دا لم یو عمل لکن او نیکی کولم یو عمل خوشی دا اللہ جل جلالو دا رضا دا پارا دی نیکی کئی او بالکل ریاکاری پکی نکئی خلقو تزان نخی پا نیک عمل باندی اکا دے صدقہ کئی سخی دی اکا دے مجاہد دے جہاد کئی اکا دے مدرس دے درس و تدریس کئی اکا دے مبلغ دے دین اسلام خلقو ترسی وغیرہ وغیرہ سمر چی دا نیکی کارو نئی خوشی دا اللہ جل جلالو رضای پکی او ریاکاری پکی نئی نو دے انسان کی خوف خدا ویشتا او چی ریاکاری رالا دا چاپا عمل کی نیک عمل کی دکی دا اللہ پاک یا رنشتا بس دا دا دی دلیل دا دی او سیزنو با دی با نظر او سات اخبال بدن تاو گوری چای زمون سترگی زمون جبا زمون لاس اخبی زمون زلو نیت زمون هر اندام آیا دا دا اللہ جل جلالهو نیریگی دا اللہ جل جلالهو پا اطاعت کی لگیا دی دا اندامونا کند آغا دا حکامات و خلاف لگیا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و سنت و خیستہ و طریقوں باندے لگیا دی کند آغی پا مخالفت کی لگیا دی نو دا دی اندامونو دا دی اوو خبرونا با مونگ تا پتے لگی چی آیا پا دی مونگ و تاسو کی خوف خدا شتا یا نشتا والا با گریوان کی زمو گورم و تاسو مگوری چی مونگ کسونا دا اللہ پا خوشی را پرتا اللہ جل جلالهو یرا دا زان کی راولے او دا اللہ جل جلالهو یرا دا دا جنت دا حصول سبب گرزی دا رب دا رضا سبب گرزی اللہ پاک پیٹی رضا خوش آئی حدیث مبارک ابو حریرہ رضی اللہ تعالی مبارک دا حدیث شریف راوی دی ارے وعید قید نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارکنا فی ما پہاگ کی یروی عن ربی عز و جل انہو قالا وی بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک روی قید اخبال رب ذو الجلالنا اللہ جل جلالہو فرمائی حدیث قدسی شو وعزتی لا اجمع على عبدی خوفینی و امنینی اللہ جل جلالہو فرمائی چھ زمان دے پخپل عزت بانی قسم زو پا یو مومن بانی دو یری نیوزے کو او زو پا یو مومن کی دو امنا دا نیوزے کو
اذا خافني في الدنيا هر کل چې دا بندوی زمانه یریږي په دنیا کې زما خوف دا په دبانی سوري زمانه یریږي په دنیا کې یو بندا امنته يوم القيامه نزبدلا امن ورکم د قیامت پروس و اذا امنني في الدنيا او هر کله چې دا بنده زمانه امن غواړي زمانه په امن کې په دنیا کې یعنی مطلب دا چې خوف یره نه زمانه په دنیا کې دنیا کې زمانه نه یری نو دې چې داسې بنده لرا اخفته يوم القيامه الله جل جلاله فرمای چې زبې په یره کې واچوم د قیامت پروس دې خو دنیا کې مانه نه یری کنه د قیامت پروس به او یرو سوچ په دنیا کې زمانہ یریږي د قیامت پر روز امن به ول ورکم یعنی مطلب قیامت پر روز به باندې بیا یری استاد خو حالا کدا الله جل جلاله یارم پسان کې را وستا په دنیا کې د قیامت د یری نه به محفوظ شي د دې حدیث مبارک پر را ابن حبان او بهقی شریف دا حدیث را نقل کړ او کو تاسو غواړئ چې د قیامت یری نصیب شي او دا قیامت پر بیا یو ری ګډیر زیاد او الله پاک په خپل قهر او غضب سره او یری د قیامت پر اوس په دنیا کې بیا مې یریږي د الله پاک دا غا فارموله ده نو خنه ده چې په دنیا کې او یری ګډ الله جل جلاله نه او اخرت دا یری نه د قیامت د ورځې نه د ورځې چې خطرناک یاره ده چې دا غینه محفوظ پاتې شو دا سیاره نه ده تاسو لکه سوچو کې د اسمان ټوکلي ټوکلي شي او دا ستوری او دا انور دا هر سر او غرجیږي ټول نظام کائنات در هم بر هم شي او بیا دا ځمکه نه بل ځمکه الله پاک پیدا کی دا اسمان نه بل اسمان الله پاک پیدا کی قرآن شریف کی آیتونه دی په دې موضوع باندې او انور دا ګرمي او تپش دونه ډیری چې هر سړی د خپلو خولو کې ډوبي د خپل بدعملۍ مطابق او لغړ عریان خپل رب ته ولاړ یو لباس د هیچا په بدن باندې نه وي سوچ بم د چا دی طرف ته ناراضي او سترګې بقې پاتې شي اسمان طرف ته کولو د بندولو طاقت به د سترګو زموږ بیا نه وي د قیامت پر ورځ او مور به د بچو نه تښتي او بچي به د مور پلار نه تښتي بیبي به د خاوند نه تښتي او خاوند به د بیبي نه تښتي یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبته و بنی خوږ ورور به د خوږ ورور نه تښتي ملګری به د ملګري نه تښتي دغه یره دا داسې یره ده چې تصور هم د دې نه شو کولی قیامت ورځ دا غرونه به داسې الوزي کالعهن المنفوش د مالوچو په شان به الوزي مالوچ څنګه په هوا کې الوزي واړه واړه ذره ذره داسې به دا غرونه الوزي داسې تیز سیلې به راځي زلزلې به راځي دا به الوزي څو جخ څنګه پوزیشن هم څنګه تا شاسی معمولی او خوځو له لکه کوتي داس مکه او خوځو سلا غرزی دي مونږ لیدلی نه دي دا چې کله دا بلډینګونو دا هر سمونګینو دا را باندې را غرزی دي او زما کشلیږي او پکې نه نوزو دغه وخت بیا څه کیفیت دا څه زلزلہ د دنیا دا خو څه زلزلہ نه نه دا خو اسی هغه ترټ ته سره ترټ لار راکی بس سم شي وي چې دا اسمان ټوکړي کیږي او را غرزیږي دا نور ټوکړي شي او را غرزیږي دا بس حالات اغه یاري نه که امان غواړو چې په دنیا کې نن در عبدل جلال نو یریږي او یریږي د الله جل جلاله هغه د قهر او غضب نو یریږي څنګه و یریږي نافرمانی پرې دی کنه ګناهونه پرې دی کنه نیکې شروع کې کنه هر چا ته خپل حق ورسوي مور پلار ل خپل حق ورکي بچو ل خپل حق ورکي رشتہ دار ل خپل حق ورکي غوانډیانو ل خپل حق ورکي و یریږي د الله جل جلاله څوک منه راځي څوک په بد اخلاقی په خپل جب باندې مخه پکوي د جب نه ستاسو چا تازار او تکلیف نه رس ځکه د جب د پرهار او د زخم ډیر خطرناک دی هغه شاعر فرمایي کنه پرهار د توري خوي چې به جوړ شي په مرهم پرهار د توري خوي چې به جوړ شي په مرهم پرهار د جب بدوي چې تر عمر پورې وینا په توره چا والې په چاړي والې خو بیا به جوړ شي علاج به وکړي که نصیب زندگی ونه خو جوړ بشي کنه خو چې په جبه باندې دې څوک سوري وري کی کنه نو بیا دغه زخمونه زر نه جوړیږي او نن موږ لګیو ټول زموږ د جبونه اور خوريږي په دنیا
په معاشره کې اور ولاړ دی زموږ د ژبې نه ولاړ دی ټول نقصانونه د ژبې ټول ګناهونه د ژبې دی هر کور کې چې دا د دشمنی دی او نفرت دی دا د څه وجه جبه ده جبه صرف جبه جبه خراب خوځو جبه خراب خوځو ادب نشته اخلاق نشته کردار نشته بس مسله ولانجه ده برداشت نشته مشر تیز ده وی نو څه چلو شو برداشت کړه خاوند به درې څلور خبرې تیزې وکړې بیبي ته نو برداشت کړه کنه ولې کمه به شي مړه به شي پلار مور تیزې خبرې بچو ته وکړې نو برداشت کړه کنه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایا بسم الله وایا لاشه چته دوره کاته نه پلو کته لوت را والا اوزه د کور نه باروزا روړ د تیزې خبرې وکړې باروزا خیر دی مزه به ټنډا شي صبر وکا هغه مسله به خدای ستاده صبر د برکت لري خو له حالي مونږ صبر کو صبر شته نه برداشت نه د جبي گزارونه د جبو د لړایان او د جګړې شروع دي په هر کور کې لانجی دي په هر گاوند کې نفرتونه دي دا ولې دا د جبې د لاس او یا رشته نه د الله جل جلاله خوف خدا شته نه چې د الله پاک نه ویری ګزو په یو جبه چاته تیز خبرو کوم یا خپکیږي سړی د مونږ زړه مونږ ټول شپه بیا خوب نه راځي زه چې خپل شاګردان مو امر ټول شپه بیا خپم چې دا مې ولي والی یار نه خو به زیاتې دا زمير مونږ ملامت کوي تیز خبري وکړو بیا ملامت یو شاګردان ته کوم ملامت یو خدای دې کې چې تم شر تم تیز خبر وو الله دې نه کیدا چې کی دي چې تا بکیږي څنګه چې عمر شر دې زمانه په عمر کې سیوا دي او زه باغان چې ته مخره وګرځو ډېر پیری مشران رونو گزارونه په مونږ کړي وهلي کړي والوي پس غلطه باندې خامخ راځي خو موږ سره کته کړې دي مشرور ته ځکه موږ ته دا حدیث مبارک یاد دی چې د مشرور مقام مشرور حق دا د پلار په ځای حق دی د پلار په شان حق دی په کشرور باندې مشرور دا د پلار په ځای دی څنګه چې در باندې د پلار حق دی داسې در باندې مشرور هم دغه شان روانه مشرخور و دې وي تا دوه درې څلور سپېړې و دې کې د تا ته یو څو تیزې خبرې د هغې مقام د مور په ځای دی سرخطا کا برداشت کا بس لیک ساتھ غصہ ہی چیتا جواب ورنہ کیا غصہ با پہ یونسو میں ٹکی ختم ہوئی وہ کوئی تام جواب ورکا نو آغا مسئلہ بیا حل کی بیا آغا ناغی وانی بیا کلونہ لگیا مسئلہ بیا نہ لگی ویدا کشر دیو ماتے کنزلی کری دا کشر دیو پہ میں گزار کری نو آغی کے بیا روغی و بیا لانجی بیا والا درہم گڑی منڈی لارا بیا ورازی میں انزلہ نو لانجا بھوک سیوا کرا پاک پلا جب ہم سیوا کرا کرا دا ولی خوف خدا نشتا الله جل جلاله یره نشته نه یری ګو د الله جل جلاله نه الله پاک دې زموږ په زړونو کې خپل یاره واچي دغه کې د دنیا او آخرت کامیابی او خوشحالی پرتی دي دا یاد وساته حدیث مبارکه متفق علی حدیث مبارکه د بخاری مسلم شریف دی رخل واقعا بس دا کو دعا کو ساده پښتو کې حدیث مبارکه عبارت هم ټایم په پیډیر لګي خو ابو هريره رضی الله تعالی مبارک فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د یو کس ذکر وکړو چې یو سړی وو یلې پخوا زمانه کې یو سړی وو نه هغه ډېر ګناهونه کړي وو ځان سره ډېر زیاتې کړي وو په ځان یې زیاتې کړي ګناه کول په ځان ظلم او زیاتې دي ځکه چې زه ګناه کوم خدا بدن به سبا زما په اور کې سوځي نو ګناه کول چا سره زیاتې دي ځان سره ګناه کول چا سره زیاتې دي د خپل ځان نفس سره زیاتې دي او موږ تاسو دونه قمع کړو چې د ځان سره ظلم او زیاتې کړو د خپل بدن خپل موږ اور ته والا کړی چې اور خدي جهنم خدي دا قبر عذاب خدي خو جدل ته زما دا زد پوره شي بس نو پزان وی ډیر جات رجلون یصرف علی نفسه ډیر جات ظلم پزان کړو ځان سره زیاتې کړو بس هر کله چې فلما حضره الموت مرګ ورته حاضر شو مرګ نږدې شو مرګ ته نږدې شو نو د څه چلو کو وصیت یو کو قال لبنی خپل زامن راغون کړل ځان ته را نږدې کړل او دې زامنو ته ویا وی کله چې زه وفات شم نوما فاحرقوني ما اوسوځوي خمه اوسوځوي په اور مې اوسوځوي زمونه ته وصیت کړي وصیت ته وغوښ کړي دي دا د بخاری مسلم شریف حدیث دی مستند واقعه د بخاری او مسلم شریف یما خو اوسوځوي ثم حنوني او بیا د دې سوزول نه پس بیا ما سو کې بیا ما زما دا د سوزیدلې د یری د بدن راغوندې کې او داسې کې دا خو او ټاک دغه کې میده کې میده توهن جرند ته وای جرند کې چې څنګه وړو دانی ورواچه نو چې ته وړتي جوړ نه کی نو وړه مې کې وړو د سوزول نه پس ما سکه ای زمونه ته وای ما وړه کې
خبیا ثم ذرونی فی الريح بیا می غوړو زری زری بدن اروال او په هوا می وال وزوی چې په هوا کې زره زره خور شب در سره دا چلو فوالله بی پا اللہ می دی قسمی لئن قدر علی ربی لیعذبنی عذابا ما اعذبه احدا وی که رب ذو الجلال قل رب را باندې قادر شو یعنی رب لاړم داسې روغ لاړم نوی داسې عذاب برا کی زما رب مالا چی داسې عذاب بے یو قسم نہیں ورکر زانو تا معلومو دیر گناہگار دیر بادا ملو فلما ما تفعل به ذالکا هر کل چی مرشو بزامنو رو رو دقا چلو کو وسیعت تکلو کنا ویستو تو پاور باندیو علاقی زمون با مذہب کس وزول نشتا لاش کداسی وسیعت نن یو پلار اون کی نگو رے بچو تاسو بے نجم دکاوے ناجائز وسیعت با نپورا کوے دا پلار او مور دا مشر رور دیا دا نیکا دیا دا نیا شریعت مونگ تلتا قیدی خیدی خدا خود سابقه شریعت مسئلہ دا پخوانی امتونو که دا واقع شوی دا ٹھیک سو جی اسو دی زامنی امتا قشن چلو کو فامر اللہ الارضا بس اللہ جل جلالہ زمکی تا حکمو کو کم کما زمکا کی چیتا زریخ ورے شوی فقال اجمعی ما فی کی منو وی بس زمکی تا اللہ پا حکم کو تدر زری راغون دیکی طول زر زر اغا دا اللہ پا حکم راغون شو دا زمکی نا ففعلت بعد اسمه کدا کارو کو ټول راغون کو فایدا هو قائم هر کله چې دی جوړ شو الله پاک ځان ته ودرو فقال الله تبارک وتعالى وته فرمای دی ګناګار انسان ما حملک علی ما صنعت سشی ترا پار کړی وی پدی باندې تا چې سو کړل تا چا چې کم وصیتو کو چې بچو ته دی ما اوس پځو د مر نفس او بیا ما وړو کې زره زره بکی او بیا می غزرې په هوا کې وال وزوې دا کار دی ولې کو د څه د وجه دا کار کړی دی قال یا ربی خشیتک دوی ای زما ربا ستا د یارینه دا وصیت می ستا د یارینه کړی مطلب زه ډیر ګناګار ما ته ځان معلومه نو مخکې غتیب شو کنه ډیر سخت عذاب به مال خپل رب راکړي داسې ګناهونه را لشي ستا د یارینه می دا کار کړی او قال ای داسې و فرمایل محافظتک یا ربی ای ربا ستا د یارینه وجینا ستا د خوف د وجینا ګوره یاره هو کنه سره د دومره ګناهونو د خپل رب نه دونه یریدم غم و سره چې عذاب به راکړي خو سخت عذاب به راکړي پریدی مینا نو خوف خدا خوزنه که او پا آخر وقت که کنا که خوف خدا نوی و دا اللہ یره نوی نو دا کار بے پا بچو بانده کو نو دا اللہ یره پا آخر وقت که پزره که وست رد دوم رگونا هونو نروستو نو اس اللہ جل جلالو دے چی خپل دا وجب آیا اللہ تا علم و سرد علمت اللہ پاک دا پوسو کو خوصی رب دا گوئی گوختا نو دا خو پزان گوئیو کرد چستا دا یره نمی دا کار کردیو بس فغفر لہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک فرمائی اللہ پاک دے تبخانا ہو سبحان اللہ ابو نانگار اللہ پاک بخو ولی او بخو زرکی یارا ودا اللہ جل جلالو سرد گناہون نرستو لکو گناہون دیرم شیز موستا و سر یارم خساتے دا اللہ پاک دقا یارا بم بخی دقا خوف خدا بم پخ پل رب بخی دا گناہ نا پس یاری گے دا اللہ جل جلالو ندیر او سوال کوئے دا اللہ جل جلالو دا قہر نا دا عذاب نا دا بچ کے دو دو گناہون نا خمم طول مونگ نکی گی چانا لگو چانا دیر چانا صغیرہ چانا کبیرہ خدا حدیث مبارکہ میں تپدی باندې زکه وی چې د ګناه نه پس خوف خدا دا ځان سره زکه ساتي د الله پاک نه وسره یریږي او څومره چې ډیر د الله پاک نه یریږي دومره به سره دره هم مامي دیږي او کور یک نه یریږي د خپل رب ذوال جلال نه او اوزان کې د شیطان خوې پیدا کو او ځان ته دی وی چې زړیر غوړې مو زړیر خیمه او خمه کړی دی چې دا ګناه مې کړی بس چې دا دی وی نو یا خو به کافر د دنیا نه لاړ شي او که کافر لا نه مړي د دنیا نه نو دسې بدی کی بیا الله جل جلاله بیا در باندې رحم نه کوي بیا ګورې الله پاک متکبر انسان د خدای ډیر بدی شي د خدای تکبر کوي په ګناه باندې فخر کوي په ګناه باندې نو تفاخر والا فخور انسان متکبر انسان بیا د الله پاک دشمنی الله پاک داغه سره رحم نه کوي نو چې څومره ګناهونه د نشوي په دې کې یریږي د الله پاک نه په اخلاص سره معافي وغواړي توبه وباسي الله پاک بخنه کوي انسانانو ته الله پاک ذات موجود دی د مرګ د اخرې سلګي یعنی د ځنکدن شروع کېدو پورې دا درو توبه دروازه کولاو دا او دا قیامت چې جانور د مشرق نه د مغرب راخیږي د مغرب نه راخیږي دا هغه د قیامت د سبب پرې د توبه دروازه کولاو دا الله پاک نه او یریږي الله پاک د خپل یاره زما او تاسو ټول په ژوند کې واچي.